جاوید اقبال صاحب چایان دی مسکو او گوڑان دی مخڑل او خبر دادا چی ٹپیم دی واوری دی خبر دادا چی دا اجری نزاکت تب گورو
او پاری حساب باندې چې کوم دی د داینه به تاسو ګوځي دای سوال مو دا بالکل دوی د دوی مګي او ستیزندې نشته دوی خپل مرزه ته پرې دوی چې دوی سوای اوس په مونږه عمر افضل الله یو غزل دوه وی کنه نه خیر زه نو تک نه ده خیر او بیا به خراب شي پروګرام دې خبر اچھا یو کولر دے زمون سره پلاین باندې نو ناظرینو راځي چې د کولر سره خبرې وکړو اسلام علیکم السلام علیکم جی ممتاز خان مې ولډم نو جی ممتاز خان وای کنه نو د دې ډیر ښه پروګرام دے زمون دا پیغام دے ولډم به خیر او رسیدل دې نه خوشالي